أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہونا سی میں اے درنا عزت من او ہمیشہ دس پر قبر در پورا مائدون بلوڑو لسا او دنور علاقے نرغلی والمنتا تولتا دزرد تلا سلام کا و السلام علیکم و رحمت اللہ و برکاتہ. نن پدا پندال سے د وڼا مشرون هنوستي دا مشرون ته چې دوی د په دیوي وړو خنوستي د میز د طرفه سپیشل سلام او په دا غونډه کښې یې دغ د نوستای په د کوم وطن ډېر څه ولګېده او د دغې کوم وطن په دشمن به نن ډېر باد ولګولی شی میزوهار هغه عمل چې دغې خورې په ګټه وي میز خپل خلق رخته خوشحلي وي میزو ټول هغه عمل کوي پردای ظالم زورور او جبر کوونکی خلک دا میز نه د خوشحلولو کوشش کوي نه د میز څه داسې ارادې شته او نن چې کینه مشرونې دولته شرکت وکړه د وڼو هغې دا شی ثابت کړو چې میز خپل ولس خپل عوام خوشحال ساتي په دا کا زورور خفه کېږي خفه ده شي ملګری نن په داسې سټېج ویلوړ وي چې په هغه سټېج کله خو دا سټېج جوړ شو کله خو دا خلک شنول دلته او یو برېتور سړی ویلوړ وو سردار عارف پذیر وزیر د توس خبره وې کړله توس چې چا تنګولې اته وې سیرې یې ورکړلې پوځ باندې یې غوسه کوله چې دا مه کوې ستای د بچینو هر وخت په انتظار وي چې جلسه ته تللی دی نن دای په جلسه کښې نه شته د میر د ټولې د پوره او د ټولې پښتانې د پوره د ده وینې نه دی ویرولې دي نه د معاف کولې دي نه دای د میز نه یوه لمحه ویرېدای شي د پښتین قوم د پوره دا ډېره غټه صانحه وه او بیا خلک کوي چې د پی ټی ایم په ول سه برداشت نشته دی داسې داسې ځوانون داسې داسې تکړه خلک د میز د پی ټی ایم ملګري په ګولۍ وویشتل او میز بیا په صبر سره په ډېر برداشت سره کیسه کوي نور د صبر او د برداشت څوک څه پیمانه بولي ملګري ارمان لوني ورور هم دې راته ویلوړ دی ابراهیم داسې نور ډېر دی شهیدونه قرآنې څوک لوندې نه شي څوک بوندې چې په دا خوبرۍ د جبر د ظالم د نوسه شهادت شوی دی هغه نوستي ډېرې محترمې خلکې دا د دردېدلې خلکې د ځورېدلې خلکې غونډه دو د دغه مخالفت کول دا د مظلوم مخالفت کول دي خلک لیارې جوړوي بینې جوړوي کیسې جوړوي هر یوه غاټ لای کوي کیسه کوي چې دا تحریک په کیمه کیسه په کیمه زبا پکیم داسې کنفیوژن ولا داسې درویزینی سول دا هم جوړ کړو چې دا تحریک پرې کمزوری کړو ټیپک جیل پروپیګنډې هر څه یې روغلل او میر د پېښور په جلسه کښې یوه کیسه کړې وه چې زورور وې اټمي طاقت وي درخه خو د غریب سینه که در مخه شوله بیا پته درته ولګېږي چې نشته طاقت پکښې نانیم کوله د کنایي پرې وکړه
هر قسم کوشش ته وکړو خو دا خلق ته پڅت نه کړو نن دا خلق غرمت مستای په تکلیف دی دل ته تکشن ولای دی وڅ په چانه دی نو په دا جلسه نه د تاریخ نه تنخواه نه نکاري هیڅ نه ملاویږي خو دا جلسه کښې نوستای د ډېرې پوکې وینې سره د وفادارۍ نشان وي دا دی دا وطن د شهیدونو د وینې سره د وفادارۍ نشان وي دا د هغې خوندې مانجې د هغې سپین ږیرې د هغې ځوانونو سره اظهار یکجهتي دو چې په دا هومره ظلم درسره کېدو دا د مظلوم سره اظهار یکجهتي دو دا د ظالم مخالفت دی دا د ظالم په لیار کښې درېدل دي او د دغې دپاره دا خلک جمع کېږي په دغه پی ټي ایم په حواله سره که کیسه وکړي پی ټي ایم ځوانون بېکاره خلک نه دی دا تو چې کوم خلک در غونډ کړی دی د چارسیون په ډرون د هغې په مقابله کښې دغې ډېر غټ معیار دی دا چې د ژوند د تېرولو په طریقه نه پوهېږي د هغې په مقابله کښې دا ډېر پړه لیکه په کیسه پوی باشعوره خلک دي چې دغې روزګاري نه کاروباري نه د څه کمی نشته خو عزتمن ژوند په دا خوره یې د پلور نیکه یو روایات خو ته شوي دي په وینه کښې یې د پلور نیکه بڅرې ګرځي دی پاک کیسې نه تېرېږي ملګری امیر نورې ملګري تقریرونه وکړل تقریبا په هغه کښې نه د سختې کیسې هم وکړلې د تحریک په حواله سره د تحریک جذبه یې درته وشوه زه خالي په څو داسې پاینټینه بولئ چې په هغه باندې میر صوف خپل سره پوه کړي په هغه باندې خبره کوه په ډېر ارسون په ډېر سوکاله ځینه کښې زه دا یایو چې دا د شرافت انتها وه چې د میر د ډېر قدرمن ملګري جنازه ایښې وه د ده د لاس مخشې میشت تقریرونه کول او د قوم ته د دغې قوم جرګه ته هم کیسه وکړه چې تو څه په دا وطن باندې چې څه کیسه کېږي بیا رچکشه چې انتشار جوړېږي څه زه نه ته صحیح ته پوښتنه وکړه په خپله طریقه یې وکړه میشته تر اوسه پورې څه دروب نه دی راغلی څه دروب خو در وکړي که غلط یې کوو میر دا قوم د وطن خلکو سره څه کیسه وکړي چې په کیسه دلته څه وکړل ځکه چې دا کیسه د میرې طرفه پرېشوین کښې نه تو د عارف وینې دا ویرامین کښې نه دي د پرېشوین کښې دي میر د صبر نه را څوک دا معنا نه وخلي چې دا په دا کیسه لکه چې غلي شول میږېس نه یې غلي سل کوره سره پېستړي دي خو په دا کیسه میږه غلي نه شي نوې پرېږدي نو په دا حواله سره د وڼه قومي جرګه ته ډېر په احترام سره میږیي ډېر په درنښت سره کېدای شي دغ د ډېر څه کړي وي میږ خبر نه وي چې څه نه څه خبر خو ده په دا کیسه وشي دا کوم وطن دا خلک دا پښتنه کوي ملګری دولته یو طرف ته د وطن بدحالي چې وکړسې ټارګېټ کیلینګ راوندای بلکې په دغه وړه کښې داسې واقعي وشولې چې سړي په موقعه ونیول د ټارګېټ کیلینګ واقعات وې هر څه شول هغې د قاتلونو سره څه عمل وشو میز خو چې یو احتجاج کې اف آی آر کوې بل سړی قتل کې اف آی آر نه کوې او یا چې زه امن روالو دا کیمه د امن طریقه دو یعنې په غوسه نه یایي په ساختي نه یایي ډېر په سوکاله ځینه پوښتنه درته کېږي دا د امن طریقه کیمه یوه دو دا خو کېدای نه شي چې ته پوهېږې نه خو دا کېدلی شي چې ته د امن په خوږه نومه باندې مو غلطوې په ګوړه کښې نه نظار وکوې تو دلته یو غار یو ټپي یوه لیار ده مو ته وښایي چې آ باندې دغ د ویلوړ نه وي بیا دلته خو یې سل میترې په فاصله کښې هسپتال و ورسره چیک پوست و هغ دوی نه یې ډاکټر یووړ هغه ډاکټر بلکل په هغوه بری تاوان رودریمي بیا میر سره دا ویایي چې دا ده چې کوم نظام چیک پوست دی بل دی بل دی دی د څه د پوره جوړ کړي میر پوښتنه کوي چې تو څه شی پوره ده جوړ کړي دي د ده ځواب څه دی چې زه په دا باندې دهشتګردي ختم کوو شا صحیح چې ته دهشتګردي ختم کوې بیا ده سړی په کوم الیار تېر کړو هلیکاپټر روغی مځکه ته یې ننه ایست
هیڅ نه ویاسې په سوري روډي در باندې درات سړی یو ورک روغا یو بل عابد نامیز ډاکټر دا تر وسه پورې ورتئ زه په چکول پنه د ټوپې سره څه مشکله تېرې ټوپې نه پرېږدي ټیپک هم پرېږدي طالب هم پرېږدي چې اغواکاري کوي هغه پرېږدي دا د امن طریقه دي ده ته وادو چې زه خو دغه وطن ته ترقي ورکوو زه سکول جوړاوه زه هسپتال جوړاوه ضرور جوړاوه دای دا موږ ته د یوه زوی دوا وکړي چې دا روډ دا سکول دا هسپتال په دا کښې د دغې خلکې بې امتیازه لالت ندی شوی تو پښې والي نه دي پورې والي نه دي ذلیل کړي د نه بیا د څه نه پوره جوړوې څه چې اول پښتانه دغې خورې په نامه باندې لس عربه ریپې په میاشت وخورې په یو لس لکه ریپې باندې چېرې یوه سټېډیم جوړه کړې چې موږ خو سټېډیم جوړه کړله غټ غټې کرکټ والا خلک هر والې بیا دوله ته دولته نه خومره ته هر هغه سړی چې ته بوټ پرش کوي هر درېمې اس قدر کې او څوک چې دلته په سترګه چې سترګه در سره ملاوي کې نیاته د لیارې نیولې وي دا داسې نه چلی شي دا کیسې منګرې دا اویس نوې چې کومه بدامني دو چلو مې خدا واقعیات بیان کړي چې په ناد وزیرستان شه په باجاوړ شه په وړنک شه په ماسی دلا کې شه په دمتروني سلیمان خیل په اغزي شه دا وشول دا وشول په دې کښې شي م سوچ کړی دی چې دا اویس داسې تیز ویلې شول په یوه طرف باندې د افغانستان شه د سولې خبرې روانې دي په بل طرف باندې دلته د جنګ تیوري روانه ده په دغه باندې ډېر ژور سوچ پچار دی په 1990 کښې په افغانستان شه د روس تګ و او په 90 کښې ورته د دغې تګ په هوا سره معاهده روانه وه هغه معاهده چې وشوله چې سوله ودرېږي بېرته جنګ ختم نه شول په دغې تکلیفه معاهده چې داسې نه وي چې بیا د سولې په نامه باندې دولته نوي جنګونه راوړي میډه په هېڅ صورت باندې په افغانستان چې هه سوله غواړي دلته هه سولهیز ژوند غواړي دا قومینه دا وطنینه ته که څوک روڅي دا قوم ته د خلک پېښ کړو مخامخ لار برده نه سرنډر کېږي دا قوم ته د خلک روشي چې زه ستي ښه ژوند کوو یاده دولته چې کوم د بدامنۍ څومره شکلینه دي د دغې په حواله سره میږ اخر مجبور وي میږ مست شوي نه وي میږ دا ستړي چې په ځون تېروي دا غواړي مینه ته د خلک لوستی تا د محصله نه دی نو دولته ډالینه چا نه دي راوړي دولته ډېرې سختې کیسې کېږي دا تنګ دی ستي د دېږي ماحول نه دا پیټیم جوړ شوی دېږې تنګښت نه دی نو میر دا نه وایي چې کوم د اغواکاري د والې پورې والې کوم نظام لګیا دی په دا کښې میر تقریبا د دولت سره لګولي چې یو دوی ډاز وشي غونډ کلی روانسي وایي یې پورې وایي په دغه باندې میر ستي د دولت سره لګېدلي ملګري اول هم د ته چې ټیپک کیسه کینه خو مزید ستي میره دا کیسې ده چې نن یې کړي دلته سوکال یا دلته کومې نارې والې شي دا ته بیا اسلام آباد ته ویل شي چې ورته د جی ایچ کیو مقصد درته ووایي چې یو صحیح په دغه بنه وکړي وطن په دا بدحالي کښې چې یو طرف ته ټارګېټ کیلینګ لګیا دی بل طرف ته تو بېزاتۍ لګیا دي بل طرف ته په ګېټینه دنه پرېږدي ته چې کومه مجبوري دو هغې نه ناجایزې فایده وخلي تاګ روتاګ یې تو مجبوري دو دای دې په دا تاګ روتاګ شه ستړیوي کاروبار یې تو مجبوري دو پاک شه د ستړیوي یکه یوه لیار د دېږې ژوند وروسوایه چې پاک شه میشته هر څوک کوي یوه لیار درته ایده وو دا درته یا یو هم چې عده ته جاسوسي کوې پاک شه د ولي په اخر شي دا خلک چې نن فیصله وکړي چې زه نن حیدرآباد یې تو بوټ چاک شول تو جاسوس شول بیا نه کوي ماف دې بیا نه دی ده د ژوند یکه یوه لیار نه ده پوتې په داسې حالات چې ها میز پښتونه خپل سره جنګېږي دا وزیر مسجد په دوه انچه منځکه سره رټی دا سلیمان خیل مندوخیل سره رټی دا دمتونای وزیر سره رټی دا دواړ وزیر سره رټی دا په کورمه کښې سره رټي دا په دیر کښې سره رټي جګړې راونې دي جنګینه راون دي ټیپک هم په لاس سره اخېستې دي ورینه تربرینه خیلینه قومینه غونډ په لاس وړې دي دا خو
وی چه بغداد منه چه کلا چنگز لشکر بدل شول پا بغداد چه بربادیر روانوالا پا در خم چه بغداد پا پرلمنت شده کسی شریوه چه ییش غوش آلولا دو کارو مادو سرست سوا میر بوره کور تا دنه نسالی رو ورسل میر یا پا دل اگیایی چه دا اینج منزه کوا داره چه امودو که دخ بزدو یو ورخنه دیگه کور تا سلای در ورسل پا بوده چکی تر بیر چه یو اینج خشتا دنه ورورا بی درم ماری پا کو و دا بلدر پسرو غلا جایی پدا کامی میلی در رنگی دی ها کسا نکاله کشا مطالبه نکی ای دور یارا یو حد بی ای دور یو حد بی تر دی آده پر دور ای پشتونه سر بیزاتی یکی بی پشتونه خوب تا دوان دران خالت رو پشه گردی ور کم بیزاتی پر وسما ور کم دران پر اندشی الان که شد اکرا خالت نشتا دای می چول کم تا چول خالت تا دا پیل کیچ دا در دور چه کمی پڑای ده پدا اسپلا مارک شا خلای ده در خواه غروایا روشا ده کومی تحریک سرا شاریک شا ده کومی تحریک سرا زنگات کا ده خپل منز ما ملے چه کمی دی دا ده کمی کبیلی پو منز شدی یا دمترونی ده وزیر پو منز شدول یا ده وزیر ما شدول یا ده مندو خل ده سلمان خل دول یا ده نور کومی دو میز ریاست تا دایی چه پیوان یا شنن ایتا حال کا که نئی که حال یو میر چونکه پیسالی کنه خود دیگی حال ده پورا و بیه پا تو بانه پریشاره چاوله ده پورا دا غوند خیلی نه دا غوند که بیلیتا پلاش کره کن پس تین کن بر والی وزیر تا به هر والی دمتونی تا به همر والی بل خیل تا چه چنه پیسالا و کمیز دتا نوسی که تو پرا ده پیسالا نمی کردی ترا پرا میز نده خچه گیجی تا دلگات محلی را گیجی ملگری ویس هم د انګور اډه څومره ډېرې کیسې وشوې د انګور اډې د چې تنګوي په دا کښې تو کاروبار پروتی لږ څه ریزي دی پروتی نه دی ریزي تا پرېږدي نه یې در پرېږدي د خوله نقشان درخه وخلي هڅه چې یو نیمګړی پر تیر شي چې ټاک ته راسېږي دوه درې لکه روپۍ په چک پوستینه ځنې وړی وي هر چیرې بل په مینه کښې پته نشته چې کیم سړی ټپک وخلي یږې روپۍ ته ډایرکټ شوق جوړ شي هڅه کوي نو په دې اولا سره علي اول خبره وکړله چې په انګور اډه کښې بیا در نه وي په انګور اډه کښې زه د پیچیم ملګري ته یایو چې یو خو ورته یوه ورځ خالي پرېښول کوي یوه ورځ نه ده په چار درې څلور ورځې په چار دي دا د میر د تاک ور تاک د کاروبار لارې دي د پیچیم ملګري ته یایو چې یو رم جیل پرې وخوړه د چا د پوره دغه خو ورې د پوره بیا در نه وکوي بیا در نه وکوي میر ور پیچیم د دغه خلکو د پوره ځاني نه تکلیف کا چاہیے ہو تو دا پھر کون تکلیف کا نظر کری مرگئی اکثر چا واردات کی لیدہ سے چک پوست سرا نزدی کی لی میرے پا دب زی ہنش کی پوئی ہر چیرے چا واردات کی لیدہ چک آبوا کرل یا چانا ریپے یوڑے یا چک وشی کول یا چک پوست سرا پسل یا پدوا سرا میتا رکھ چکی دیر دمرا غان خمار پر وزالش کر دس نرے دیتے ویتا تھا دمرا غان ورکا رسے مقصد دې کې شرم حیا کوله وي سیا پسې پرې شوه دا چې څومره نظام دی یو بله خبره دلته د آیس کېږي د نشې کېږي دا غریب کوم دا بې وسه کوم هغه چرې چېرې کړي دي چې ډېر مالدارې سوسایټۍ کوي دا کوم دغه ځوانونه په دې کې چې ځانونه نه تبا کوي ټینشن کې اچا سره وي زه ویلا در شوی پی ټي ایم ته چې روشه داسې پر سکون ژوند وي څه د زړه پر سکون وي هر هر چې مقصد تان درې مې خالي یک یو سوچ پې کې چې کم سه کم یې ظالم ملګری نه یې مظلوم په صف شی خپل زړه پاشون شي میر روزانه هر هر څه ستړي وي خالي تر په زړه شي چې دا ستړي یې چا پوره وه چې د خپلې ګولاله ملاله پښتانې د پوره وه خپل مړینه پاشون شي د پاشون داد شي روشه ما چرسی نه ما پوډري نه ما ایسي نه کوه خپل پی ټي ایم کوه خپل روزګار کاروبار کوه خپل څه ژوند تېروه د دې په حواله سره مهم د وړه خلکې چې شریک کړی دی ظاهره خبره ده په وړه کښې اوده زو دا شی ویني خو خبره دا ده چې په د چک پوستینه باندې څرنګه دا شی پرېښول شي په کیم الیار ضروري دا لیار ه بیا کیسه درې وي خو دا یوه خبره ده زه یو اکثر ته کړ چې کله د کیای مردور شي ته مزاک بلیو مې مچي ځي چې پنځه سوه بوکې بدنه چدې کوي چې هر د دننه پسې یش وي به پوکېږي نه چې څه پره دا مردوله بالو دله دا یش کې وي دا معملې دې
دي مشكله كرامتي. وملګریه دا دا نوای ټکین بیل پاس شوی یا په دغه ځمونه کې هیڅ پال خبر نه دی خو لږ هم زه په خپل کې د بیدی نه دي سره دی په 2008 یو بیل دی د اپلای کړ نوم یې دی اکشن ان هډ افټرنل پاور دا د معنا دا دو چې فوا د چا کور روان کوي نیو مړ یې کڅې په وکړه دې نو پښتنه نه کیږي صحیح شو دوام دی د پاس کو پی پی سی دای له پارلمنت کار پاس کو بلی پاس کو سایبر کرائم چې څوک په فیسبوک او په سوشل میډیا نو نه پات نه دای له پارلمنت ته کا پاس کو وی چې بل پاس کرای چې کا په چا په سوشل میډیا په دغه حال کې په فالو کې څه ټوکا هو تر ټوکا یې کړی دی تم دې دا وخت خالي په دغه پر وها سازو وی او جرمونی وی ای جیل نه خپل ملای نه څو خوري په میر نه څنګه لکه لري کولا غلې سلام سره کولا غلې دا ځای ته کېږي نه پاس کې پارلمنت نه مارشالات شته مارشالات ټول دا کله سره دا ما کې دا عمل ته یې لکه پارلمنت ته پاس کړ لیګلایز مارشالا په قانون او پایښ یې نه ما سره راته ولې کړ نو په داسې څوک ځاپی څوک وایي په پنده په خوده په پدانه وایي نیشتای چاندل پا هر چی چی ایوه داد سر منی اتدال کلی چه داریت تا چاندل پا هر اپالی سیک چی پستون تا چاندل در والی پور والی در دیگی در ویز محول در تجور کرای دی او دولتا مختلف خلق در در لیند ماینز یا نور کسی رو چه بکری دی در تای مسلی رو وریه بی یا خلق وقتای یا در مونای و مورکی چه نشتول پشتان مورکی و اغه دې خپل زوی په باریک شه یو پریس کانفرنس کړای دی دا ډېر عجیب خبره ده چې میز باندې باندې جوړي او میز پاک صاحب نه غلي نوست وی حکومت چیرې دی ریاست چیرې دی د دولت د دام را ډېر شکري نه چې دی دا د میر دوال نه علاوه نور څه کردار لري د میر د لوند کول د میر د غلام کول نه علاوه نور څه کردار لري دا د خپل چار دو او په کوم دي چې پی ټی ایم بي په اخ دي چې ظلم مسی او د اف پی ټی ایم ملګری په خپل احتجاج درما نه وکي امیر د اف پی ټی ایم نه ډیره کلاکه ګیلا دي خام مخاوله چې ګیلې دی خام مخاتې یو ور د کوم د وطن د دغه خلک د خدمات داوا وکړه د څو ورانه د سخته دو د څو نه ور وداري را څو نه ور متا شه پټ پټ پداکشه اس نشتا شش کارا په روډ وه تکشه نا احتجاج کوا درنا کوا ترمیش پرا دا جلینا دا ګولې دا چې د وطن په سر شي دا دم را خوځه دي ارشای چې دغه غو نه زایکا د بل شي مورستانا دا خو ذلیل ولې دي چې کله میز په بل شي بوندې وي ملګری تقریبا نو چې څومره نور خبرې وي په بوندې چې سا وسبلا خو موجوده حالات دادي چې نن ها په سپلګاکشه په عام خلک بوندې دا خبر ور کړای شو وای دی چې دوسه دا سپاهین ما کیا شویر چې دوسه ټول لگا بیر وای کاتاله بیز نه ها د تاګا تا د پښې کاتاله دای بیز نه د تاګا تا د اګا تا دا دو چې کا دې و مشته مت د دوه وخت له ګوندې پرم کای دی دا د دغه دو پور پیرا علاقہ چره د پر وه هم وای وین چې کر باری و سالو عاشق پر پاره سی یو چاري چې دای و وری دی په ولی په دوه لاکې نه نه دغه پالیسی نورا په مردا شي نورا په روغس دا پالیسی د پښتون د خو نه و بوسي کدا نه شي استلای مې دا دای خپل و چې ځکه نو چې هغه زار وب په تقریبا کې یا یو خدای څخه ډیره پر پیټو چې پښتون نه شي چیرې خپل وون سره تلل تلل به وي شه دینه ول ماته هو ول چې زه دا نه یې چې ته غالي خو هر وخت یې مش کوټه روشه یې مې په نغلا کې دي چې کله ما ته په وایره کې څه تاړي وبلې تور نه نام ځکه نه پخ دایم سه د شتګردي سری شي قتل او غارت سری شي ته چې څومره بجټ وخلې ا د دغه وخلې چې زه د خلق ته تحفظ کوو ایس تحفظ نه دی کړای په تحفظ سه هم کمال ناکام یې د جبر پالیسی د چا په خوره د هچر وړې دي خپل د سری په پښه وګاټلې شپکش موټس بلې نیمه د صحیح سره سره می د صحیح په دغه پالیسی کې نه صحیح بدل دوه خاص دا د احمد شاه بابا د لشکره بدل و خصمې دي کاکی ما یاد کړی وی ما خو د داسه خاص چې مو ته هر وخت خپل پښتون رو مخ شکی لو سن چې میر وکړي په چې پوسټ یو را ته باندې کړو او پښتون رو دغدو مور چې را سره فرمی دي دا د خپل رو مخ شي دا یې تکا در دانوس وی
دوی مخار تا و دروی داز خپل پښتون استعمال دی نن پښتون ته تنخوا ته د ملایوی چې سر میرا خپل پښتون در پدې وو وای زالی دی کو پوری وای نو په دې حوالہ سره د میر د تحریک جد جهدو جاری وی پداک شیرنا هر قسم تکلیف هم په ځون وړای دی نن هپه امان سره د میر شکیم شوادا دی ایزی پا کورامیک شد زینی مریضون شتر فمیرخ پل غدی برداشت کردی پا زون بنده دیر ساری تابدی بری دا دی تحریک ملگری دا چه گرزی رو گرزی پا دغواتن شه پی ما سر ازالیم سترگا سر پیدا نکیجی نور خو غد به تشکی شویدی نور غد اف سایتی بدا موب تسلیم شویدو بگا یو شیر دی ها چه هر چو بدمین تو بانگار شول چه زمان بغیر نو ده دلی وطن ده پولنه دلی وطن ده پورا ده دره دلی ده ظالم مخته ده دره دلی نا هر چو تو بغاری وی تا ده پیچی ملگری دا چه چوکی پا چوک چوک نمینه بولی دار ودل دل پفجر پازاب پر امن طریقه سرا نی چا تلیار بنی ودا نی پا چا تیجا وکرلا پا زونی گوله و فرده خود دل خور امن دا برقرار وشو تو کنی دا سندو چه زور نفتر پکشه کنی دا سندو چه بل چه تیپک ویور سرا ایخ شکار تیس بی اگیس بوشو من پالی بی میز چه تیپک روخ لی پاک سرا کار تیس بی چه چرنگ کار تیس میز پسی ندری می داد تو پسی نات ملای چی خود دل خور امن ده دغه خور سرایی جوان سرایی دا ده میرا پتول نغت ارمون دای پا آخر سیوه خبره تکا دا وطاق ده دیگه خور ده پورا که کیما کسیم قربانی رو بلا میش تو سمت داریوی داریت ده میرا سر وفاداری که بی ارمان ده میرا سر وفاداری که بی ده دغه خور ده هر شهید سر وفاداری که بی دلوسین اگر تداز کستای Na mashrun, mashrun, mashrun ili daska vestaj. Na losila ve ta čeka stai, tu se vam. Udajem tala budzara, udajem pašuldara, pa akhir še narava i mi uzavaje će badamni tu suke će murda ba. Badamni! Murda ba! Badamni! Murda ba! Badamni pa idu kavinka i halk! Murda ba! Badamni pa idu kavinka i halk! Murda ba! Zalim! Murda ba! Jabir! Murda ba! و امن زنده باد امن زنده باد و نو زنده باد امازای زنده باد پور پستو نو زنده باد و پی تی ام زنده باد نو پور دا پی تی ام زنده باد